نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب صدق الله العظيم. سورة الحجر دري او یایم نمبر آیت دی ددی رکو د مخی رکو سر ربط او مناسبت دا دی چی بمخی رکو کی د مشرکان و کافران جہالت او تردید بیان شو پدی رکو کم د مشرکان و کافران جہالت او د حقید کفر او د شرک او مثال بیانی کی. اللہ پاک فرمائی چی دا مشرکان د دی بوتان عبادت کئی او دی د خدای مرتبی ترسوی حالانکہ دا دمر بیکار دی د دوی دا خدایان کچر د دی کافران یو مچ یو سیس کو تختی نو دا دمر بیکار دی چی دا مچنا د دی دا سیزم نشی خلاص اولی بل د دی دا خدایان دمر بیکار او عاجز دی چی یو مچ قدری دی نشی پیدا کولی جوڑولی نشی دا لا سنگ خدایان دی د دوی دا عبادت کون کیو دا خدایان دا دوارا بیکار او کمزوری دی ذکر دوی دا داسی ذات عبادت کی چی نشی سیس پیدا کولی شی او ندوی تس پیدا ورکی دا یو مچن ولی یو سیس قدری چی یو معمولی غلطی سیس دی نشی خلاص ہوئی معلوم دا شوا چی دا دوی دا عبادت دا بیزای دی دا کافرانم بی جاہل دی ناپوی دی او دا دوی دا کافران دا خدایان دام بیکار او ناپویا او عاجز دی. بی اللہ پاک فرمائی چی دی کافران و ظلم دا اللہ قدر انکو کبھی فرض دی دا اللہ بندگی آواز کولی دی با دا اللہ قدر کڑی وی لیکن دی دا اللہ سر شرکان جوڑی دا دا اللہ بے قدری دا او بل اللہ پاک فرمائی چی دا پیغمبران انتخاب دا زکم دا فرشتو انتخاب او با بندگانو کی دا پیغمبران انتخاب دا زکم دا دا من ایمان دی چی پیغمبر دا اللہ پا انتخاب باندی پیغمبر جوڑی گی دا اللہ دا انتخاب نا علاوہ سکم پیغمبر نشی جوڑی دی. مرزا غلام احمد قادیانی دا دی آیت نا منکر دی سوچا کافر دی اگا مرزا غلام احمد قادیانی اگا وی ما دا اللہ دمر دیر عبادتو کچھ خودے جو از پیغمبر جوڑ شو نمونگوی تا دروغ جنی اللہ ویچ انتخاب دا پیغمبر زب اخبلکو دا پا عبادت ندا چی تا دیرو کرو تا پیغمبر چی ولی تا دا ابو بکر صدیق سے اپنا دیر عبادت کرو عمر فاروق سے اپنا دیر کرو جاہل بی وقوف خرا دا اللہ پا انتخاب باندے تا خوشحالنی چی دا نبی علیہ السلام انتخابی کردی دی او تا پا کی دا زان نقصہ جوڑ کڑا چی عبادت پہ دیرو کو پیغمبر چو دادا دی مرزا غلام احمد قادیانی بی وقوفی دا بی اللہ جل شانہو فرمائی چی زما پلار کی جہادو پہ او تا تو اللہ رب العالمین دا دی دن او دا خپل عبادت دا پارا منتخب کری ہے تاستا اللہ پاک فضیلت در کڑی دی تاسی بہترین امت جوڑ کڑی ہے ابراہیم علیہ السلام دا ملت تابداریو کئی تاستا اللہ پاک نم دا مسلمانانو در کڑی دی او بیا اللہ پاک فرمائی چی دا پیغمبر تاسو مسلمانان با دا پیغمبرانو دا پارا گواہی کوئی دا قیامت پورز او دا پیغمبر وستاسو پا بارا کی گواہی کوئی لکہ مخی سور بقرہ کی تفصیل تیر شوی او بیا اللہ پاک مسلمانانو تا دا عبادت حکم فرمائی فرید ہے کہ لفظ راجی ہوا سماکم المسلمین چلا تاسو دا مسلمانانو نم کی خود یو جماعت تی چاگی زان تا جماعت المسلمین ہوئی مسلمین دوی وی پدی آیت کی دا لفظ راغل دی دا منگ یاد ہے نو منگوی چی تاسو آغا وقت کے نوی مسلمین خود اللہ تابدار ہوتا ہوئی دا دی اولنی مصداق صحابہ دی پیغمبر باندی دین نازل شو اولنی امتیان دا صحابہ دی اغیت مسلمین نوی لکی او توی چیز مسلمین نستا دا مسلمین و جماعت دا وقت نو کر معلوم دا چی مسلمین
دا د یو جماعت او د ډلې نوم نه دی دا د نبی علیہ السلام د امتیانو د الله پاک د بندگانو تابعدارو نوم دی جماعت المسلمین دا په 1974 کې د دې دا مشر چو دی جماعت جوړ کو جماعت المسلمین د دې مشر دی ډاکټر مسعود احمد لس کاله د غیر مقلدین او جماعت دی غربای اهل حدیث دا غی لاندې خپل جماعت او چلو او لس کاله بعد ځان له مستقل خپل جماعت جوړ کو جماعت المسلمین او د حکومت نے رجسٹر کو چې زمونږ د نوم مستقل دی جماعت المسلمین او دې په خپل ځان امیر جوړ کړ امیر د دې ډېر خطرناک عقاید دي د دې منځ او د سم د عام مسلمانان نه جدا دي او په دې کې چې څوک ترقی کوي ناغه نه بیا قادیانی جوړي په دې ښکته محله کې تاسو ته پتی جماعت المسلمین او څوک کورونو لږ خوشو هغه قادیانان شوی دي په حیات آباد کې ځان له کورونو اخیستي دي مال دولت به تملو شوی دي نو د دې نتیجه بیا دا قادیانان سشته ستلی کړي وای اعتبار نو دا مسلمین نو مراد په قرآن کې د الله تابعدار مؤمنان مراد دا خاص جماعت او ډلتی مراد نه نو الله پاک فرمایي یا ایها الناس اے خلقو ضرب مثل فاستمعوا له بیانی کی تاسو یو مثال فاستمعوا له فاستاسو دی مثال تفکیک دی ان الذين تدعون من دون الله یقینا کسان چې تاسو عبادت کوي سوا د الله نه لن يخلقوا ذبابا هرگز دی نشي پیدا کولی یو مچ ولو اجتمعوا له اگر چې دا ټول راجم شي د پاره د جوړولو د پیدا کولو د یو مچ د کافرانو ټول خدایان راجم شي او صرف یو ورکوټي مچ څونه وړکه زناور دی خدام نشي پیدا کولی نو دا څومره بیکاره خدایان وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا او کتر دا مچان او تختوی د دې کافرانو شیئا سسیز لا يستنقذوه منه دا کاف د دې دا خدایان دا شي نشي خلاصول د دې مچانو نه مچ پیدا کول خو لا غټ شو د دین ورکوټي چې مچ د دین یو څه او تختی لکه مثال په خوراک کې ناس او خوراک دې او تخت نو د دې دا خدایان د مچ تخلین دا شیر نشي خلاص نو دا لا څنګه خدای دا خدای دی دا خو تاسو فرضي جوړ کړی او رب العالمین خدای دی چې مچ څنګه چې تمام نظام پیدا کړی مچ خلا ورکوټي ضعف الطالب والمطلوب کمزور دی عبادت کون کی طالب والمطلوب دی دا خدایان ما قدر الله حق قدره دی قدر نکد اللہ پاک بحق قدر کول سمرے جی حق یا دی عزت نکد اللہ بحق عزت کول سرا ان اللہ بیشک اللہ پاک لقوی خامخاز وردی عزیز و غالب ذات دی اللہ یستفی من الملائکت اللہ پاک و خوید فرشتونا رسولا قاسدان لک جبریل السلام وغیرہ ومن الناس ود انسانانو کے پیغمبران ان اللہ بیشک اللہ پاک سمیع اوریدن کی دی بصیر لدن کے ذات دی یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم اللہ پاک فیگی پاک سچیدت بی سردی او سچیدت بی نرستو دی ویل اللہ ترجع الامور واللہ پاک تب جمع کولی شی طول کارنا یا ایوہ الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم اے مومنان تاثروں کو سجدوں کی یعنی منزو کی واعبدوا ربکم تاث عبادت کی صرف دغیو رب ذات وفعلوا الخیر او کارو کی دنے کے لعلکم تفلحون دپارا دی چی تاسو کامیاب شئی وجاہدوا فی اللہ حق جہاد و تاسو جہاد کی دا اللہ پلارک حق جہاد کول سرا وجتباکم دی اللہ پاک تاسو بخکڑیئی وما جعل علیکم فی الدین من حرج او ند گرزول اللہ پاک پتاسو بانی پا دن کس سختی و تنگی ملت آبیکم ابراہیم تاستابی داریو کی دا ملت لار سازو چی ابراہیم علیہ السلام دے هو سماکم المسلمین د تاسو لنوم درکړي د مسلمانانو من قبل مخکد نزول القرآن وفي هذا قد قرآن کې ليكون الرسول شهيدا عليكم د پارا دي چې پیغمبر گوا پتا سو باندې
وتكونوا شهداء على الناس تاسو شي گواهان په خلق باندې د قیامت پر باقیموا الصلاة پس تاسو قائم کېمون وآتوا الزکات ورکه زکات واعتصموا بالله تاسو منګولي لګوي په دین د الله ومولاکم د الله تاسو مددگار دی فنعم المولا ډېر ښه مولا او کارساز دی ونعم النصير او ډېر ښه مددگار دی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين